Bismillahirrahmanirrahim. Razu zaman ganan MS Word ke lecture number 6 hai. Patir lecture ke manga the find of find next of go to pade banem or replace banem kar kar seida nan ba ke da ga pat cha ri ta select hoy seida select ke mang sa so khabar it pa ge ban ba kar ko کله چې را شو ورته نو ګوره دې ځای پورې موږ راغلو د فایند او ریپلیس کله چې اډوانس فایند ته راشو دلته کې اوسو چې که دې صحیح ده په دې باندې به بیا کار وکړو صحیح ده دومره خاص استعمال هم نه لري چې یوازې یو فایند هماغه بس دی یو دی میچ کیس په کې صحیح ده میچ کیس د دې دپاره استعمالیږي چې سره کم نوم تالته لیکلی فرض مثال تالته لیکلی دی منصور شیرزی ایجوکیشنل سینٹر صحیح ده دا ته منځ ته راوړي د دې سایز ته ډېری صحیح ده دلته کې بولډ کوي دغه رنګ والله چینج کوي فرض مثال دغسې یو سور رنګ ورته اخلم شیډنګ ورته اچوم شاته بیکګراؤنډ کې فرض مثال دغسې صحیح ده او یو کرخه دغه کوم اټ کومه راځمه دلته کې لیکنه کوم دغه لیکنه ما وکړله اوس ګوره دې کې چې ما فرض مثال زه راځمه دا پرووایډس پکې پیدا کوم صحیح ده د پرووایډس د پیدا کول لپاره خو شارټ کټ ما پرون ویلو کنټرول اف چې د فایند شارټ کټ دی صحیح ده د ریپلیس شارټ کټ چې دی موږ سره کنټرول اچ دی صحیح ده او د ګو ټو شارټ کټ چې دی موږ سره کنټرول جی دی نو زه چې کله کنټرول اچ وم لاله کې موږ سره میچ کیس دی میچ کیس زدي د پاره استعمالیږي چې سره کوم دلته دا نوم لیکل شوی ته باید هماغه سنوم دلته ولیکې فرض مثال زر اعظم فایند ته زم چې پرووایډ ماته پیدا کړه که چېرته زه دا پی غټ ولیکم او زه راشم فایند نیکس باندې کلیک کړم ګوره وی نو ریزلټ فاون ولې ځکه دلته کې ما میچ کیس ته چیک لګولی دی او ته به هغه نوم ورته دی کوم چې دغه هلته لیکل شوی دی تا سره دلته اوس پی وړوکی دی که نه زر اعظم دا پی ورته وړوکی لیکم پی چې زه وړوکی ولیکم دلته چې زه په فایند نیکس باندې کلیک کړم نو ګوره یو تا سر پیدا کړ چیرته به په بل فایند نیکس باندې کلیک کړو نو ګوره تا سر اپروایډس پیدا کړ مخکې ولې نه پیدا کولو ځکه دغه پی موږ سره په غټ حروف باندې لیکل شوی وی وی آر فینیش سرچنګ د دیس د ډاکومنټ اوس تا له وی نو ریزلټ فون او که چیرته ته راشي دا میچ کیس نه چیک لري کې که تا غټ لیکل او کوړو کې لیکل تا ته اوس پیدا کړي صحیح ده د دې لپاره دغه میچ کیس استعمال دي او فاین هول ورډز اونلی نو ته به دلته کې هماغه نوم به لیکي نو د دې او د فایند ترمنځ هیڅ کم دغه نشته دی صحیح ده بل پکې میچ پریفکس او سفکس دی یعنې وروستاړی او هغه مختاړی دی او که چه ورته وایي هغه باید تا سره یو شان وي که نه فرض مثال ته راځي دغه دلته دې میچ پریفکس ته دغه لګې که چېرته تا سره د دې هغه وروستاړی یو رقم که نه لکه موږ لیکو که نه د کور کار یا کارګران کار یو شو ګران چې دا موږ سره وروستاړی شو نو تا سره به دغه ګران چې ته اوس ته ورکې که نه فرض مثال زه راځم دلته کې پښتو دغه لیکم په پښتو کې به ښه پوه شي زه لیکمه کار ګران بل ځای کې لیکمه ګران ګران استاز نو تا سره به اوس دغه وروستاړی او مختاړی ګوري چې کوم ځای کې تا سره ګران راغلی و نو هغه به تا ته پیدا کوي نو د دې دپاره د چی نه استفاده کیږي د میچ پریفکس او سفکس زه اوس راځم ګران زه پکې پیدا کوم چا ګران ما سره شته پکې و که نه نو ګوره میچ پریفکس او اوله کې چې ته مختاړی
مختاره موږ سره ګران شته دي او کچرته په بل باندې کلیک کوم وی آر فینیش سرچینګ دیس ډاکومنټ او کچرته سفیکس واخلی سفیکس تا سره د سیده چا غوړستاړه تا پیدا کړي نو ګوره چې کچرته تا ورستاړه پیدا کو نو دې ځنه کولای چې تی ورستاړه او مختاره پیدا کړي او دغه نور چې دا دومره خاص استعمال نه لري سیده بل پکې فاینین دی فاینین د دې لپاره استعمالیږي پرون دې کې لګي خبره پاتې وي سیده فاینین د دې لپاره استعمالیږي فرض مثال ما د ټیکس ولیکه سیده په دې کې اول چک چې دی ما سره کله چې زه راشم فاین ته سوری اډوانس فاین ته اول چک دی کرنٹ سلیکشن نو زه چې دغه د کرنٹ دغه سلیکشن ما کړی دی زه هم چې په دې کې ما ته صرف هغه لغات پیدا کا نور سره به تا که نور دغه سره به ستا کار نه چې تر څو ته ولا دلته کې چې سلیک کې دا سفیکس دغه نه به چک لري کو سیدا را به شو فاین ته فاینن کې ته ولې کرنٹ سلیکشن کې کرنٹ سلیکشن کې ته چې پیدا کول غواړي زه هم چې ما دلته پکې فرض مثال ویڈیو فائن خدل دے کہ اس سلیکشن نہ دے شوے کنا مزید دا انتخاب کم اور شما فائن باند کلک کم ایڈوانس فائن زرا زم دا کرنٹ سلیکشن کی ماتا پیدا کا سلیکشن سنگ ختم ہی گیا رابا شو ایڈوانس فائن تا خطر کرنٹ سلیکشن دے زم ویڈیو ماتا پیدا کا تا ته وی وی سرچ د سیکشن اف کودنٹ فائنڈ اینی میچز ان د ویډیو په نوم چې مونږه تی شي پیدا نه ک او کرا شو ز ورډ باندې کلیک کم او فائنڈ باندې کلیک کم نو ګوره تاسو سره ما سلیکشن دا کې کله دا ورډ بدل ته کې پاس سامي سو روبه ګورو چې شته دی وکنه دې کې مونږ سره ویډیو نه وکنه وګور تا د پیدا ویډیو مونږ سره دلته پکښتا دي هم مونږ سره کرنٹ سلیکشن کې او کچا د تراش مین ډاکومنٹ انتخاب کې نو ته چوزل ته ویډیو لیکې زم د ویډیو ما ته پچی کې پیدا کمنټ ډاکومنٹ کې نو ګور تا ته غټول ویډیو تا ته خو چې په ډاکومنٹ کې تا سر څومره ویډیو غانې دي ابل ریډینګ هایلایټ ته کچا د تغواړ هایلایټ کې نو هایلایټ ال باندې کلیک کو کچا ته تغواړ چې کل دغه کې هایلایټ د ختم کې نو کلیر هایلایټینګ باندې کلیک کو نو هغه به تا سره ختم شي صحیح ده نو دا په فاین کې اوسو خبره پاتې وي بل موږ سره سلیکټ ته سلیکټ حال د دې لپاره استعمالیږي چې ټول ټیکس تا سره سلیکټ کې نو ته ته غواړې ټول سره ټیکس سلیکټ نو راشه سلیکټ حال باندې کلیک کاغذ ټیکس په تا سره سلیکټ شي بل موږ سره پکې سلیکټ سلیکټ اوبجیکټ سه د سلیکټ حال شارټ کټ چي دي کنټرول ا دی زه چې د کیبورډ نه کنټرول ای وام نو موږ سره ټول ټیکس چې دغه سلیکټ شي بل موږ سره سلیکټ ابجیکټ دی لکه فرض مثال زه راغلم انزرټ ته دلته کې ما یو څو شی پر راغستی دي صحیح ده راځم شیپ ته یو دا شیپ مې راغستی بل مې دلته راځم شیپ ته شیپ یا می دغه شی پر غسه زه ما دغه کم شی بونه چې ما زه په ډاکومنټ دی आवाज دغه ما ته سلیکټ کا نو را به شی سلیکټ ابجیکټ باندې وکلیک کی او دا به دغه سی ډریک کی نو تاسو سره هغه ټیک سره کار نه لري आवाज تاسو سره هغه ابجیکټ سلیکټ کی ځینې وخت زمونږ په کاری کې دغه سی هم کو سلیکټ کولای شو او دغه سی هم سلیکټ کولای شو د ځین سلیکټ آل باندې کلیک کو کنټرول بونی سی یو دغه به سلیکټ کو دا بل دغه باندې کلیک کی نو تاسو سره به هغه سلیکٹ شي د کیبورډ نه هم کولای شو چې مونږه سلیکټ کوم صحیح ده او بل چې سلیکټ آل ټیکست وذ سیمیلر فارمیټینګ د دې لپاره استعمالیږي فرض مثال زر اعظم دغه ته تور کلر ورکوم او اعظم دې ته هم تور کلر ورکوم دا چې دې بولډ نه وباسم او دا هم بولډ نه وباسم دا هم نو ګوره وې ما ته هغه دغه په کې سلیکټ کا چې د کمی فارمیټ یو رقمي صحیح ده نو را به سلیکټ ته پا
په سلیکټ آل ټیکس باندې چې کلیک وکړه د دې دوه فارمیټ یو رقم ته د دام بولډ او دغه دی او دا هم بولډ د موږ سره او ما هغه یو ډیزاین د تا سره به یوازې ما هغه موجوده دغه سلیکټ چې غواړی ډیلیټ کې انټر باندې کلیک کړه به تا سره ختم شي ہوتے صحیح ده نو دې ځنه کولای شو په سلیکټ ټیکس وذ سیمیلر فارمیټینګ یعنی د کم یو ټیکس چې یو رقم فارمیټ نو ته کولای شې هغه هم سلیکټ کې او بل سلیکشن پین دې د دې پر استعمالیږي فرض مثال کومنګ یو سو شی پر اغستی یو دا شپی بل دغه شپ ما راغستم بل راځم دغه شپ ما راغ زوی ما چې زه دغه شپ ز پټو ما نو را بشي هم ته سلیکټ باندې کلیک کی سلیکشن پین باندې چې یې ته پټه ریکټینګل پټه اوول پټه او ک ټرایانګل پټه زوی ما چې دا اوول ز پټوم نو تاسو به هغه پټه شي نو دغه ګورې دغه سترګې نښان دی تاسو به ښکار که چېرته داسې یو کرخه راشي نو هغه تاسو بیرته ورکیږي که چېرته په هایډ آل باندې کلیک کړي مکمل به ټول تاسو سره هایډ شي که چېرته په شو آل باندې کلیک کړي نو ټول به تاسو سره شو شي نو دې ځنه هر یو سلیکټ کولی هم شي چې کنټرولر څه ونیسي او ډیلیټ باندې کلیک کړي او به ټول تاسو سره ډیلیټ وي نو دا موږ سره په هوم ټیپ کې ایډیټینګ موږ د فنډ پراپرٹیز پر غوسته او سید ما ویل چې ټول پراپرٹیز به بیا سورسته وي نو راځو د فند پراپرٹیز ته په دې کې ما خبره ده فند ته کم یو فند ستا په کار ده نو را به شي دې زنه به ورته انتخاب کې دې زنه هم انتخاب ولې شو دې زنه ورته هم انتخاب ولې شي سیدا دې کې په زرهو فونټونه دي چې هر یو ستا په کاري زویم چې دغه ګوره لاندې دلته کې سمپل یې درکوي چې هر رقم فنډ ستا په کاري نو هغه پکې ته انتخابولی خو دا د کم یو ټیکس دپاره دی دا د لیتن ټیکس دپاره دی بولکې یا هر رقم دغه ته ورکې نو هغه دې ځای نه ورکولی شي صحیح ده او بل د فنډ بل دغه ډیزاین موږ سره دلته دی دې ځای نه ورته هم انتخابولی شو چې هر یو ډیزاین ستا په کاري نو هغه دې ځای نه انتخابولی فرض مثال دغه دی او نارمل چې دی ډیر چې استعمال لري یو چې ټایم نیو ما ته ښکاري دا پکې نشته زه دا بوډي به واخلو باډي دا ټوله نښه دی صحیح ده دا به هم باډي واخلو تا سره هغه ډیزاین ورته اپلای شو ډیزاین هم ډیزاین ورکولی شي او ډیزاین پراپرټی چې راځي ډیزاین ورته هم هغه ډیزاین ته اپلای کولی شي فنډ سټایل په کا بولډ کې ایټالیک کې بولډ او ایټالیک دواړه غواړي ډیزاین سایز هم ډیر ولای شي چې هر یو سایز ته په کارو نو هغه ډیزاین ورته ډیر ولای شي صحیح ده دلته د ټیکس کلر دی کم یو کلر کې په کار دی تور دی په کار دی انډرلاین ورکې او کنه ډیزاین ته انډرلاین سټایل هم ورکولی شي صحیح ده